السلام علیکم ګرانو پښتنو ملګرو، امید لرم ستاسو ټول بخیر او جوړ یاستئ. ګرانو ملګرو، اول زه په یوټیوب کې راغلی وم چې ما په یوټیوب چینل جوړ کړو. نو ورې دومره زیاتې چینلې نه وې د انډیا خلکو، د پاکستان خلکو، د نورو ملکو خلکو چینلې وې، خو د پښتو چینل تقریبا ما 10 هم زیات نه لیدلي دي. د هغه برکه د ما چینل و او ما خپل چینل جوړ کړو. صحیح ده. نو نن سبا خلک چینلې جوړوي، یو مخ زیات چینلې جوړوي او هغه زیات چینلې جوړېږي هغه د خلکو روسټینګ کول. روسټینګ مطلب د خلکو پورې خبرې کول. داسې مثال تاسو دروخیه نو تاسو یو چینل نوم اورېدلی ټوپکمار او یو د لانجمار او داسې دوه نور د مار ورسره لګېدلی داسې اپلیکیشن ستاسو ټوپکمار مثال دا غټ چینل ده. زه تاسو نوم دروښیم. هغه چینل کې مثال خلک څرنګه ویډیو جوړوي، کوم سړی هغه چینل استعمالوي ویډیوز جوړوي، هغه سړی څرنګه ویډیو جوړوي او څه رقمه چینل ویډیو په مخ دی، څرنګه خلک ویډیو ګوري، هغه نن په دغه ویډیو کې تاسو ته درښیم چې موږ څرنګه هغه وړ ویډیو جوړ کړو. خو د چینل د جوړولو د ویډیو جوړولو خبره ځان ته ده، خو تاسو به د هیڅ چا هم داسې بې عزتي بې غلطې خبرې د خلکو پورې مه کوئ. روسټینګ چې نور خلک کوي، یعنی د انډیا خلک د پاکستان خلک روسټینګ کوي، هغه له یو سړي چې تفوس کوي، له هغه سړي چې پوښتنه کوي آیا زه ستا روسټینګ کوم وکړم که نه وکړم. خو زما په خیال پښتانه داسې نه کوي. پښتانه ورونه هغه ډایرکټ روسټینګ شروع کوي او د یو خلک د یو سړي بډو خبرې پسې وکړي. نو نن چې زه کوم درښیم هغه مثال داسې نه درښیم ستاسو د یو سړي پورې غلطې خبر وکړي، لا یو غلط شی پسې وکړي. دا بالکل زه نه درښیم. زه درښیم چې څرنګه موږ هغه چینل جوړ کړو، هغه رقم باندې څه رقم هغه رقم ویډیو پیدا کړو، هغه رقم د گیمو ویډیو پیدا کړو، هغه رقم فني ویډیو پیدا کړو. نو دغه مثال خالی غلط نه استعمالیږي. خلک به غلط استعمالوي، هغه ځان ته خبر ده. خلکو پر غلط خبر کې هغه ځان ته خبر ده. خو موږ چې کله استعمالوو موږ د ښه لپاره استعمالوو، د ښه شي لپاره استعمالوو. زه به دغه ویډیو کې تاسو دروښیم چې څرنګه موږ د ښه شي لپاره هغه چینل جوړ کړو او ښه شان پکې وګورو. تاسو ګورئ ټیکنیکل افضل یوټیوب چینل، زه یم افضل خان. راځئ شروع کړو. ګرانو ملګرو، دلته به تاسو د ټوپکمار ویډیو تاسو کتلی وي. صحیح ده. که تاسو دلته ولاړ سئ او د ټوپکمار ویډیو وګورئ نو دلته د ډېرې ویډیو جوړې کړي دي. صحیح ده. هغه ویډیو به تاسو ټوله کتلی وي. د ویډیو چې دی هغه ډېر مشهور دی، ډېر خلک یې ګوري. صحیح ده. زه به هم دغه طریقه دروښیم څرنګه هغه ویډیو جوړې کړو، خو په سمه طریقه، په سمه لهجه باندې، په سمه غږېدا باندې. د هغه لپاره ضرورت څه شی وي؟ د هغه لپاره ضرورت وي د یو سړي اجازه. یعنی زه د کوم سړي پورې چې دا ویډیو جوړوم، روسټینګ چې کوم هغه ماته اجازه راکړې که نه ده راکړې. تر ټولو مین خبره دغه ده. که هغه سړي تا ته وویل چې ما روسټینګ وکړه، بیا یې وکړه. بیا د هغه لپاره د هغه سړي یو دوه عکس پکار کېږي او دلته به ولاړ سئ یوټیوب ته او وبلیکې where to find non copyright PUBG videos. خو داسې ولیکه no copyright game play ورته ولیکه. صحیح ده. دغه د کوم چینل نوم چې ده هغه دغه ده. دلته تاسو فری ویډیو پیدا کولی شئ، د پبجي ویډیو وي او د نورو دغسې گیمو ویډیو تاسو پیدا کولی شئ. کومې ویډیو چې هغه ټوپکمار په خپل پبجي خپل ویډیو کې استعمالوي، د دغه جا به تاسو دا ویډیوز کوم دی د گیم ویډیو وي هغه به تاسو ډاونلوډ کړئ. ډاونلوډ کېدا طریقه یې ما په چینل کې ستاسو له یوټیوب نه څرنګه ویډیو ډاونلوډ کېږي. یو څو دغه د هغه لپاره هغه بعد موږ ډاونلوډ کوو دلته فري موسټ فني ویډیو. صحیح ده. دلته تاسو فني ویډیو هم ډاونلوډ کولی شئ، کله څرنګه چې خاندي په ویډیو کې په لمنځ کې خندا یې راځي. صحیح ده. بل تاسو دلته ډاونلوډ کوئ نون کاپي رایټ موزیک. صحیح ده. نون کاپي رایټ موزیک دلته تاسو ولیکئ نون کاپي رایټ موزیک. صحیح ده. دا د یوټیوب خپل چینل د یو چې هغه کې د یوټیوب نون کاپي رایټ یعنی چې تاسو هغه ویډیو کوم استعمال کوئ هغه مثال دغه ده نو کاپي رایټ ساوند. دلته تاسو هر یوه ویډیو، هر یوه اودیو ارزنګ چې کوم د هغه تاسو دلته په خپله ویډیو کې استعمالولی شئ. د هغه بعد به تاسو په ویډیو به څه مشکل نه راځي انشاءالله. صحیح ده. یعنې کاپي رایټ به نه راځي. دا شان چې موږ سره را یو ځای کړو، د هغه بعد به تاسو ځئ خپل کاین ماسټر ته. صحیح ده. دلته چې کله کاین ماسټر ته لاړ سئ دلته بیا درښیم چې په کاین ماسټر کې څرنګه موږ ایډیټینګ کړو. د هغه بعد به دلته ولاړ سو، خپل ویډیو به جوړه کړو. دلته به ویډیو جوړېدا طریقه زه تاسو ته دروښیم. دلته ولاړ سو میډیا ته او په میډیا کې به تاسو د کوم گیمز مې راخیستې ویډیو هغه به تاسو راواخلئ. صحیح ده. زه خو تاسو طریقه درښیم. نو
لیک به تاسې لیک در وښیم چې په څه رقم باندې جوړېږي. صحیح ده. دا به زه کټ کړم. زه بس تاسو ته بالکل 1 منټ 2 منټه ویډیو جوړوم چې څرنګه مثال موږ دا ویډیو جوړ کړو. دومره وړه ویډیو ده، تقریبا 1.5 منټ ویډیو ده. صحیح ده. ما ویډیوز کوم را لېږلی د گیم ویډیو هغه ما بالکل خرابه ویډیو را لېږلې ده. ما کاپي رایټ لا چینز پیرا د ما په چینل باندې خرابه نو مثال ما له بل ځای را لېږلی وه ځکه مثال خفه وه. دلته چې تاسو گیم به هغه کوي غږ بند کوي د ویډیو غږ به تاسو ټول ور بند کوي پوره او دلته د هغه به تاسو یعنې په زه په لمنځ کې هغه راولم د خندا ځای راولم. صحیح ده. اوس ما د یو سړي پورې خبر وکړه دلته زه خندا ځای راولم. خندا ځای به دلته زه کټ کړم په لمنځ کې او دلته به زه ور واچوم بله میډیا بله کومه ځای چې ولاړ سم ډاونلوډ ته به ولاړ سم. دلته ما د خندا ویډیو را لېږلې وه. دلته به د خندا ویډیوز کومه ده هغه به زه دلته نیمه کټ کړم او دلته به یې کټ کړم. صحیح ده. دلته به یې کټ کړم لږ دغه رقم باندې تاسو ویډیو جوړولی شئ. صحیح ده. دلته مثال زه چا پورې غږېدلم هغه به اوس دلته عکس هم راولو. د هغه لپاره به دلته میډیا ته ولاړ سو او دلته به یو عکس راواخو. کوم عکس پیدا کو د چا عکس راواخم دلته مثلا موږ له دغه سړي پورې غږېدل. صحیح ده. د دغه سړي پورې مثال د خبرې دلته مو ولاړ سو کروپ ته او دا به کروپ کو. صحیح ده. دغه به دلته ولاړ سو دغه سړی دلته به مثال زه دغه سړي سره غږېدم دغه سړي باریک غږېدلم دلته به د هغه سړي عکس راشي. صحیح ده. او د هغه به دلته مثال اوس دا ویډیو سوه ویډیو تیاره سوه اوس موږ ورسره غږېږو څرنګه د سړي غږ راځي. اوډیو باندې به کلیک کو نه په وایس باندې به کلیک کو الاو باندې به کلیک کو الاو او دلته مثال تاسو غږېدا سټارټ کوي او دلته تاسو ورسره غږېدلی شئ. صحیح ده. نو په دغه رقم باندې تاسو مثال دلته خپله غږېدا هم ورسره ثبت کولی شئ او د هغه بعد کله تاسو دا پلی کوئ نو تاسو ته به دا خنده هم پکې راشي. صحیح ده. صحیح ده. دغه رقم باندې تاسو خو د ټوپکمار کومې ویډیوز هغه په دغه رقم باندې جوړوي. په دغه رقم باندې ډیټا شان یو ځای کوي بیا مثال د ویډیو جوړوي بیا دلته ایکسپورټ کی او د هغه بعد تاسو ته په یوټیوب کې شیر کی او تاسو یې پسې ګوري. کمی بیا هم په چش باندې سر نوی خلاص شوی لا څه معلومات نوي درته رسېدلي لا څه معلومات نور غواړئ د هغه لپاره به تاسو ماته په خپل واتساپ کې او لا په کمنټ کې ماته ولیکئ زه به تاسو نور معلومات هم درکړم. لا تاسو ټیکنیکل افضل یوټیوب چینل خو سبسکرایب کړی به مې انشاءالله د ما یو واتساپ ګروپ ده هغه هم تاسو جوین کړئ. صحیح ده. تاسو ټیکنیکل افضل یوټیوب چینل زه یم افضل خان د الله په امان.